مرجاني بالتجاري ها؟ مر سر بلا دوا وتشير اور مچھا ها چه مور دے اد مندو اد ورتے مچ درت سر اور وے مور میرا اور بچ کد جوان ہر لحظہ وی موری موری السلام علیکم اد مندو تگاب کم تر اغلے ما یو داسې فامیل خدمت تر اغلے مې زمند چې و خويندې دي او یتیم دي نن د چنه وړلارې چنه لارو کلاو کې کلا مال سوق چیرې کمه وخرو نور پلار میس کاروبار نشته مونږ تا کلار کور کې ناست وړي وړي فند می دي نه خو چپل کلا راغه د اختر را نسی ولا کس مونږ کور کې بس چې یې نه ای چنه لارو کور مې پاک را سیدل دا یو نیم کال کې دا خو مې تر پاتې ده همدغه مونږ هغه کو هغه چې کو خلک چیرې وړه ما وخرو غرمې ته اوس به یاران چې چې بوي او پلار د کار مار نه کی بچو کار بار نه کی بچو ولی جاړي ولی جاړي بچا مرجانی په تجاري د دې مور یادی دي د دې مور یادی دي خیر دی بچو سو کال کی یو نیم کال کی کوم ماشوم دا د ماشوم باندې مرسته ودا تر پات شو دا پات شو او زمونږ د ډیره سخت په چې مور په خرسي خیر دی بشي ښه دا ماشوم څه ساتي دا زه ساتم کله مې ابله خور ساتي زه غوړې وړې دي خاصه په سي کم څه وش خسره دا چې به شي وکړو هیڅ نه لګ نه مې پلار څه کاروبار کوي څنګه وشه ورنه دې نشته نه ورنه مې نشته هو خندې ورنه مې نشته هو خندې هغه تلې واده هو مور مې یادېږي پلار مې څه کار نه کوي چې څوک ډوډۍ راوړي اما هغه وخورو چې اوسي وخورو سبا ته یې راړي پلار مې کار نه کوي ځکه چې بیرون ته وځي چې راشي چې مونږ چې پلار مې را سره لږ وخوري که نه نه و چې اختر مخه راغله مونږ نه څپلۍ شته هغه هم څپلۍ دي نه کالي شته هېڅ شی نه لرو بچه مه ژاړه اوس درته څه واخلم بچیا خیر دی مورجانه به دې راځي ښه څه درته واخلم بچیا ها چی شد؟ او چی را را میچه؟ چی مرده؟ چی مرده؟ از من دو از وقتیم چی در ته سر آرام وای مر میرا آره بچه هم مردم رایدی و در ته اختر ته کلی واخلم ها؟ اختر تم کلی اختی بچه؟ نه سوگ نمیده کسی او زر را که همه من در خبال خویم در ساعت ایچ نلر چی من در خبال خویم در را تولی که ایچ نلر سوگ زر را که سوگ نمیده که همه قبل تاغون د خلکو د پښو نه چپله کې اضافه شي مونږ تیاره کې پوه صحیح دی بچه زه درکوم بچه پیسې به درکړم تاسو به خپله لاړ شئ ځان ته جامې او کالي واخلئ ښه صحیح ده بچه پیسې درکړم که نه بیا به نه ژاړې که نه صحیح ده صحیح ده خپله در د ژوند هر لحظه وی موري موري دل تا بڅ خواږ وی موري موري دل تا بڅ خواږ وی موري زه وچه سیدا بازار ته بلل شي تعلیم وهلی او ان شاء الله بچا بیا درته چې راتلم بیا خوراکي ته کې راه راوړم په دې و تاسو کالي اهلی ان شاء الله سره خیر وسی بچا ژوند دې وسی خیر وسی ګلان اول قبل کې خدام دور او بوته ساته نو زمند واقع چې دې مور ډیره سختې په دې چې زمند د دنیا په سر مور جنت ده او چې جنت نی بیا دا ژوند بیکار دی په دې چې زمند زما مور هم په حق رسیدلې نو راغ ژوند راته مزه نه راکې
زما دا زما خبرونه ان شاء الله بیا به تاسو خدمت کساحت پورا کوي نشم ادا کی خو زما